مطابق بدل دی او دروجی بدل با الله پدا سے انداز او شان ورکی چی اغا بدل نورونی و امتیازی حیثیت لکه دی چا لینام ورکم نمی لکه لینام والا ور بکم او یو سیز داری چی اغا دیر هم دی اغیل با جلسه جولکم خلق برا و غوالم یو دیر لوی شان بجولکم نو اغی نام بورکم دقا رنگ رب العالمین چی دروجی انامات کلا ورکی بدل ورکی اغیل با دا محشر پرد یو لوی شان او یو عزت او یو لوی عظیم شان پروگرام جول کیو پاگئی که بیرو جدارو لورکی داس نور جوابونم علماء و محدثین و لکلی دی بازی سیزونا توجیحات خو خلاصه دادا چی دین دا معلوم شوا چی دروجی سمر لوی اهمیت تی او یو داغی که رازی یو روایت که اگر چی او شاز روایت تی خواگئی که رازی چی انا اجزا بیهی روجا چی بنده نیسی ماله نیسی او دا دی بدل زما ذات تی نو دا اللہ ذات سمانا دا اللہ دیدار دا دی بدل دی او حدیث پاک که رازی اللہ ازمون نصیب کی چی دا قیامت پرد برب العالمین جنتیانو لجنتون ورکی او دا جنت دا سه خوشاله باور کی حدیث پاک که رازی حدیث قدسی ده اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر او کما قال وی چه کم زمان نیکان بندگان دی ناغیل ما دا سه خوشاله تیاری کردی دی چه غنی استرگی لی دلی دی نده چا پزلک تیری دیشی او نه د چا غوږ د هغې تفصیلات اورېدی شي داسې خوشحالۍ دی الله یې زموږ نصیب کړي ځکه حدیث پاک کې راځي چې د هر جنتي په کور کې به څلور ولې بیږي یو د شاتو یو د پیو یو د خالصو اوبو او یو د شرابو خو د جنت شراب به داسې نه وي لکه د دنیا شراب خوند او لذت به پکې وي نشه به هم پکې نه وي چې سړی نشه کړي او دا سر دا چکر او سر دا قسی بم پکنی نبا سر بانی چکر رازی او نبا نشه رازی سلی با بلکل لکه چی آمی و بسکی خو خوند و لذت بید شراب وی او او ببی کمی او بی نو نبی علیه السلام فرمایی او ببی داس خشته یخی وی لکه دا واری برابر او داس بخوگی وی لکه دا شاتو برابر او تک سپینی لکه دا پیو خالص دا ببی او خالص صفا پی دا بم پا جنت کی بیگی ولبی دا هر جنتی پا کور کی نو صحابه کرامو تپوسو که دا نبی علیہ السلام نچه دا اللہ رسوله پا دنیا کی خوچی ولی پا آغی کی خطی دا جنت پا دی ولو کی خطشتا کی نشتا وی او دا جنت پا دی ولو کی خطشتا خو آغا با مشک او عمبر بی خوشبوئی بکن وی سیب دا دنیا پا دی ولو که خو قدقانی وی کانی پا کلان دی چه کانی پا کنی اغا ولم خون نکی دا نری نری کانی اغا لا سر که وی او دا جنت پا دی ولو که دن نبا کانی وی و اغا با یاقوت و زمرود و مرجان بی دا با دا اغا ولو دن نکانی بی اونی بوٹی دا جنت دا سی میوه دا دنیا دا میوی چی دی و اتو بیهی متشابهن قرآن که اللہ فرمائی دا دی پا شکل میوی بی چی سڑی پیجنی چی دا خو سیب دی دا کیل دا دا مالتا دا خو پا ورکوٹی والی که با دمر نی لکه دا دنیا دا چی دا ولی زکالت انسان با وطا غٹی دلتا دا من قدر کوٹ دی او التا با دا هر جنتی قد دیرش گزب او گدی دی او درینیم گزب دی دا دنیا پا گزو نکلنی ولی دا جنت اغا خوشحاله خوب دا وجود بسی و دا جنت خوب دا جنت یا سیب دا تروشو کئی نو ام بستا افتا که بے خلاص نکلی نو چه میوه غٹه دا چه وجود والا غٹی چه خب پا سرو پا خوشحاله بانده اغا خوشحالی سره برداشت کی نو دیرش گزه او گز زمان پا گزون و درینیم گزه پلن با وجودی اغیل با میوه مغٹه غٹی مزیدار لیکن دا جنت میوه بدا سینی که دا دنیا میوه دی اغه که سخا میوه نشتا چینجی پکی نشتا پیکا پکی نشتا او ستغا پکی نشتا خشتا میوه بای مزه دارا اون خطو تم پکی جت نشتا چه کم میوه تا دا چازلو شی اغا میوه با نی غراخ کتا شی او دا انسان دی خلی تا برو رسی او تا بیرو شو که
انزلو ته ضرورت نشته چې دا زوی نم پدی دوړه دا دا گنده نه پاکه صافه میوا خو چې تی سنگ رو شو که پا قضی باقی که پا غصاد بلا میوا زرغونه شد بلا با پکیوش دا دا جنت میوی دی هر قسم میوا دا هر موسم میوا دا تا تا پا جنت که ملاوی یو صحابی تا پوست که دا اللہ رسول پا جنت که دوله شتا وی او خو دا دنیا دا خوری دوله نه دوله بیسی ابا زعفرانی زعفران سمر قیمتی شید و سمر خوشبوی ندی جنتی را چه اللہ تعالی کم کور جول کری دا ادنا جنتی کور چه دا طولو نا کم جنتی حدیث پاک کی رازی دا مسلمانان چه کم بدعمل دی دا با جهنم تلال شی نو جهنم نبی بیا اللہ و باسی چه دا چا دیر گونه دیر سات بتی رئی که دا چا لگ گناه دا لگ مو دا بتی رئی دا طولو نا اخیری سلی چه پا جهنم که پروت تی مسلمان چه دا دا دوم را زیاد گناه بلچانی کنی دی با تی اللہ پا آخر کرو بس نور بیر دا نمخ که دا لگ لگ گناهنگار دا بی استی بی دی با اخیری اقا قط گناهنگاری چه دا نا زیاد گناهنگار بل سوگنی خوی یار ایمانی بی دی با تی اللہ رو باسی دا جهنم پا دی غالا بی کینی نو دی با وی چه یا اللہ شکر دی تالا حمد دی چه دی مصیبت نخو دی خلاص کلا پا دی غالا بی ناس دی نو چه سلی دا لوی مصیبت نخلاص چی رکو دی دا غالا ایک دی چه پا دی غالا کینی دی جهنم تا بگوری وی دا اللہ لوی حمد دی چه تا نخو دی خدا خلاص کلا نو چه سمودا تیر شی نو دا نور وجود بی تک شی او دا مخلا بی غطا و رازی دی بو یا اللہ یو سوال دا نکو دا دی جهنم نمی دا مخبل طرف تا وارا و دیر گند شیده و دیر سخت دا عذاب شیده او دیر تاو رازی ما خیرال او سوزو دا مخرا دی بل طرف تا وارا و بس دا سوال دا نکوم نور اللہ تعالی الوی حمد دی چه دا غم ندی خلاص کن اللہ دی موسا تی گول دیر اگران خبره اللہ برالمین با تو فرمایی بنده دا مخ بدل راوانو واسه نه چی بیا بل سوالو کیوی اللہ بل نگوارو دا یو سوال می قبول که مخ می راوالا و بل یو پوٹی شی نگوارو وی گورا وی وعده می دا ارش اللہ با فرشتو تا حکمو کی آوی آره دی بل طرف نو مخ بوله دی بل طرف تر آواره نو که دا مخ دی بل طرف تر آواره دا فیضا باوی نی دخو با پلکونو کالا پا جهنم که تیر کرد پا زرگونو کالا بی تیر کرد هر سبا تیر دنیا غا خوندونو ییری که دی اوی نی دی با حیران شد یا اللہ دی خوام خلق شتا سوری مشتا سوری باوی نی او باوی نی نو دا شاب تو و یو دی خواه چه دقی تو گوری نو دی با دیالکی وی چه لگ غط سوال میکرده وی نو خبر نو چه سموده با غلی غلی بیا با یا اللہ دا مخامخ سوری دی لگ غنده سوری دی لگی غنده و بدی وسنا نو رب العالمین ما دقی سوری تا ورنزده که چه لگ زده لانده شم اده تو نخو خلاص شم او لگی غنده و بدی و سو گوتا چه دوست اللہ با تو فرمایی بنده تا وقتی ما سر وعده نو اکڑ چه بل سوال بنو تو وی اللہ بس دا یوم قبول کا دی بڑا کی وی کرا دینا غر سوالو کم اسنا اللہ پا قہر شو بیا میں جہنم تو انو غور دن یری کی بغری اللہ بس دا سوال دا نکم بل نکم وی گورا یو دل دی وعدہ خلافی اکلا وی نا اللہ بیا نکم بس دا وعدہ و حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی کہ اللہ لبا قسمون با اللہ تو خوری وعدی بور کی زمان استا پزاد قسمی وعدہ دا سرکم بل سوال نکم خود دا غیر لک سوری تمنیز دیکھ لگی و باس کم دا جهنم تاو والیم زرگون کالا او جهنم کس و دیدلی مچه اللہ لگیو بخوست کم نو با اللہ تعالی با طبیعوی چی خنو دا با دی قبول کم خب بلوی بنا بل سوال نکم فرشتو تا با حکمو کرا پرگیم اگر لک سوری لبراش چرا شی دا جهنم دا تاو نخو خلاص شو مخیم خلاص شو شیم خلاص شو او بابا موسکی دا زلیم یخ شو ال تا بناستی که داسی نظرو کی او دا غینا غط گورا او نبوی نی دا دیو بونا با دیری او بووی نی دا با لگی یخی اگه با تیر زیاد یخی لکی با وی اوهو بیادی غلطی اکلا بنده که دا غا سوال دکلی و نو کم با دا بس کیگه نو غلی بای غلی بای غلی بای اخیر که ویراشا اللہ دی زوا سوال دیو کا وی اللہ یو سوال دا نکو بیا سوی بنده اللہ گواری خبردار دی خوا اغی سوری دا می بولو اغا سوریم لگور دی دل دا می گرمی کیگه او اغا او بم لگی یخی دی او داو بل اغسی یخی ندی یه بندنو تا دو دل سوالو نکو وی بس اللہ دا یومی بلو منو وی تا چه قسمو نخوڑا لی
او دا وعده را سره کړی وی بس الله دا غمیر سکړی خو بد دا یو سوال دنه وکړ بل نکو وی ګور بل باوکه وی خدای استا په ذات مې قسم چې بل بنکو یو قسم نه دو نه حدیث کی راضی قسمونه به وخوري او یو وعده نه حدیث کی راضی وعده به الله ته مخکې کوي چې بل نکوم خدا مې بس ومنه بس دغه غټ ګور سورې دی بس دغه یو چې نصیب شي نو لکه چې جنت هر څه راته میلاو شي ما هلته به الله نږدې کي هغې کښې به دې ام لامبي هغې کښې به کېمني خو چې هلته ورنږدې شي د جنتیانو دا شور به واوري او لکه دا خو د دیوال ناخوا څه شورم شته دا جوړ هغه جنت دی ښه ه زما ملګري جنتیان جوړ دی کښې دن نه ناست دي او دا څه وشو دا سوال خو مې بیا نیمګړی کړی دی چې دا سوال مې کړی وی اوس دې غریب په دې اړه کښې دا سوال کولی نه شي چې ما جنت ته نږدې دن نه کا هسې نه که جنت غواړم او الله غوسه شي واپس مې دې دوزخ ته رانه غورځوم چې ښه ناشکره د لوی بلا مصیبت نه مې خلاص کړی لا اوس جنتونه غواړي تا کړی څه دي نو د الله خو یو خبره ده بیا الله سره خو سړی حساب کتاب نه شي کولی وی رب العالمینه داسې یو سوال دنه کوم ډېره موده به چپې بیا څه وی یا الله د جنت دې دروازې ته مې ورنږدې کړه دې کښې مې ډېر یاران دوستان دي چې هغوی خو وینم نه الله به ورته بیا فرماییت بنده نو تا اوس قسمونه ونه خوړل وعدې دې را نه کړه چې بل سوال به نه کړو نو بل سوال دې وکړه یو سل دوکه بیا دوکه څومره دوکه بازې نو دې به بیا الله ته قسمونه وخوري چې بس الله دا اخري ځل دی دې نه پس بل سوال نه کړو چې مې وکړه چې څه دې خوښې را سره وکړه او قسمونه هم درته خورم خو الله دا یو سوال مې قبول کا چې دا خپل ملګري خو په دې جنت دې دروازې نه لږ ووینه نو بیا به قسمونه او وعدې وکړي نو الله به یې را وي د جنت دروازې ته به یې مخامخ کېني نو چې کېنی او د جنت هغه هر څه وویني هغه خوشحالۍ وویني جنت کښې هغه مېوې وویني په جنت کښې هغه خوشبویه وویني هغه خپل یاران دوستان وویني نو بیا کوم ځای په ځان ټینګېدی نو بیا به غلی وی غلی وی نو یا الله یو سوال دنه کړو بنده بیا څه وی وی د جنت ته مې خیر دی ور داخل کړه دیوال سره به کېنم خو چې لږ ورننه وځي لږ به مې وردننه نو رب العالمین به دغه ځای کښې وخاندي حدیث کښې راځي الله داسې وجود نشته لکه زما ستا چې دی د الله د شان سره مناسب دی خو د الله خندا د الله خوشحالي ده الله به وخاندي نبی علیه السلام وخندل په خپله وی الله به وخاندي او وی به چې ماغ درکه یا بني ادم بني ادمه څه دوکه باز دی څه وعده خلاف یې څومره قسمونه دې خوړل څومره وعدې دې وکړه چې بل سوال نه کوم او چې یو دې قبلوم بل نو دې به وی یا الله اوس دې وخت کښې څه وی یا الله ما خو خپل سپېره بنده مه جوړوه که نه ته جنت ته خو چې بار دې خوا سپېره دی نو الله ما سپېره مه جوړوه ما نیکبخته او دا یو سوال مې بس قبول کړه او دې جنت ته مې ورداخل کړه نو رب العالمین به ورته خوشحاله شي او جنت ته به داخل کړي نو الله به ورته څه وی وی ښځه وایه څه غواړې جنت ته خو دې داخلوم خو څونه جنت غواړې نو دې وی دونه غواړم دا غواړم دا غواړم دا غواړم نو وی نه نورم غواړه شابه نو نبی علیه السلام فرمایي چې د ده په ړه کښې څومره تېرېږي الله به ورته وی نورم غواړه نو دې به هغه غواړي نو چې دی هغه وغواړي که نه نو بیا به ورته رب العالمین وفرمایي بنده دا شی وغواړه الله به ورته یادوي دا وغواړه دا وغواړه دا وغواړه دا نو چې الله ورته څیزونه یاد کړي او دی هغه ټول وغواړي نو رب العالمین به ورته وفرمایي وی زه چې دا تاسو وغوښتل دا مې هم دله درکړل او ردې لس چنده دله درکوم زه جنت ته داخل شه نو ابو هریره رضی الله عنه د حدیث راوي دی وی دا په ټولو جنتیانو کښې د لاندې مرتبې جنتي دی نورو مرتبې ده نه زیاتې دي او دې جنتي ده چې الله څومره جنت ورکړي ابه د دنیا لس چنده یي لس چنده د دنیا دا دنیا ټوله کښې راغونډه کړې ردې لس چنده جنت د ادنه جنتي دی نو ته به وایې چې دې به پې څه کوي جنت کښې خو یو لږ ورکوټې غوندې کور هم کافي دی په دې به دې څه کوي نه دې چې کوم ځای ته رسېدل غواړي دا خو د دنیا لارې او موټرې نه دي او نه د دنیا سایکل دی چې ته به پیسه ورشې وګرځې او یو پخ په منډه وی نه که ته یو ځای ته تلل غواړې نو سترګې به پټې کړې او هغه ځای به په دې اړه کښې راولې هلته به ورسې په هوا به هم پکښې خلک الوځي لاس به وخوځې شپې به وخوځې لکه د مارغه پکښې په خپله هم الوتې شي الله به دله کورسی هم درکړي د کورسی نه مراد لکه دې زمانې د جزونه دي هغه زمانه کښې خو جز نه
کرسی با اللہ در کی پا کرسی با کینی او چه کم ترست استازلی پا کرسی با ناستی اغا با والو دیو آل تبزی نو کرسی نا مراد دید مانی جزو نشو مثلا یا بلی او سیس شو او چه کم خو استازلن منی نو آل تبرس نو پا دیر زر پا سکندونو که سکند نمخ کرا دید نتا کراچه تم رسی دیش ادی نتا سعودی عرب تم رسی دوم رسی که رسی دیش نو داس انسان تا چه دا کم خوشحاله ملاویگی نو دل لک زینه دی پکار دل دیر لو زی پکار او دا اللہ پا دربار که خود حدیثی در رسو کمی نشتا یو میگی دی مثلا دا مثال در کم او ستا پا کور که دن ندی میگی وی دنیا خوم دا قدر چی دا کم دا که گردو که میگی تا سوک دا وی چنه لاهورم شتا او پیخورم شتا و کراچیم شتا و سعودیم شتا نوی دا لیوانه کرو گی اگر تا خود دا خپل دنیا خکاری چی کم دا که دا میگی چکر لگی دا اگر زی هندانه دی چی دا سوات تیم دی و سین دمشتا و اونمشتا و دریابونم دی و دونه دنیا هم ده و امریکا هم ده و کابل هم ده و برطانی هم ده میگی ده